سلام او وخت مو بخیر. دغه زه روس نننه خبرونه ته راغلاست، لکه څنګه چې لشل کلونو روس د بګرام له امریکای ځواکونو بګرام پوزي اډه پرې خو د افغان ځواکونو ته یې مسؤلیت پر غاړه واخیست. دا چې تر کومه بریده د بهرني ځواکونو په وتلو سره دغه شل کلنه جګړه پای ته رسېدلی شي، افغان ځواکونه څومره د دې وړتیا لري چې ګویا دغه مسؤلیت پر غاړه واخلي او په ښه توګه یې ادا کړي، هغه مسایل دي چې پرې باندې بحث لرو. بهار مال د پانتون استاد همدا شي بس کپل له سره دی بس له سره د مارکو بهار مال صاحب سلام بس تک راغلاست. سلام تاسو ته غلی شرزت سلام علیکم مننه سلامات اوسې. بهار مال صاحب د بهرنی ځواکونو په وتلو سره آیا دغه شل کلنه جګړه به پای ومومي؟ جنگ دی او په افغانستان کې د سولې سيزو را پدې خو د دغه جنگ لمنه او شغلې تر هر کور رسیدلی او هر افغاني داسې دردمن کړی دی چې د جنگ له نوم څخه هم کرکه لري او د جنگ له هر ډول جنگي کلونو څخه. جنگ په یو هیواد کې یا په یو سیمه کې د نړۍ تاریخ ته کوم ځیر شو، داسې نه دی چې یوازې افغانستان جنگ درلودی او افغانستان کې جنگ په نړۍ کې مختلف هیوادونو له جنگ سره مخ وو. او دغه حالت چې نن په افغانستان کې د مختلف زبرځواک هیوادونو چې اوس هغوی لا په قدرت کې هم دي، دوی هم له داسې وضعیت سره مخ وو. په درې حالتونو کې د بشریت په تاریخ کې جنگ درېدلی دی چې لومړی حالت دا و چې له دوه جنګي لورو څخه یو لوری شکست وخوري، ناکام وخوري او بالاخره د ناکامۍ دلیل دا شي چې جنگ ودرېږي او بل لوری بریا ترلاسه کړي. او دوم حالت دا دی چې د دواړو جنگي لورو څخه یو لوری هغه د جنگ امکانات، هغه تجهیزات چې ورته پکار دي هغه ختم کی او د جنگ د پرمخ وړلو امکانات نور سره نه وي، په خپله خوښه تسلیم شي او جنگ پای ومومي. او دریم حالت دا دی چې دواړه لوري تر هغه جنگ وکړي چې بالاخره له جنگ څخه ستړي سي او په خپله خوښه یو تصمیم دې ته ونیسي چې نور جنگ ته نه ووایي او د جوړجاړي له مخې خپل عادي ژوند ته دوام ورکړي. په دغه درې حالتونو کې د نړۍ په تاریخ کې چې هر هیواد یا هر دوه جنگي ډلې پریکړه کړې، بالاخره د وطن ساتنه، د وطن آبادي، د وطن پر مخ وړل دا د هغه سیمې یا د هغې خاورې خلکو پورې تړل شوی دی. افغانستان زموږ کور دی، د دې ساتنه زموږ مسؤلیت دی او موږ به ساتنه کوو. البته د بهرنیو په وتلو سره دلته دوه مسایل رامنځته شوي دي. یو هغه تشکیلاتي خلا چې دوی هغه حد یا هغه اندازه ماموریت چې تر غاړې درلود هغه زموږ په ملي امنیتي ځواکونو کې لا کمه شوي او یو د خلا احساس کیږي. او دوم زموږ د ملي امنیتي ځواکونو هغه تکیه چې پر دوی باندې وو د حمایې په برخه کې چې دوی به زموږ حمایه کوي، هلته د مورال او د جرأت یو مقدار د خلا احساس کیږي چې دغه دواړه تشکیلاتي خلا او د مورال خلا دا دواړه په هغه وخت کې پوره کېدای شي چې ملي قیام وشي، د ملي پاسونونه وشي لکه څنګه چې شوي دي. پښتنه هم د بهر مل صاحب چې د جولای څلورمه نیټه لا نه در رسېدلې خو بهرنیانو خپل ژمنه پوره کړه، کومې خواته روان یو؟ افغان ځواکونه د بګرام د اډې د ساتلو توانایي لري؟ له شکه پرته چې لري، نه یوازې د بګرام د هوایي ډګر د ساتنې ظرفیت دوی لري، د ټول هیواد د ساتنې ظرفیت لري. فقط هماغه دوه مرحله ده، هماغه دوه مسایل دي چې د هغې د پوره کولو او ډکولو لپاره د ولس پاسون ته پکار ضرورت دی. ولس باید دلته یو داسې ملي غږ وکړي چې زموږ ملي امنیتي ځواکونه هغه مورال هم بیرته ترلاسه کړي او هغه تشکیلاتي خلاص هم بیرته ترلاسه شي. دا جنگ دی او په جنگ کې هر ډول حالت راپېښېدای شي. او دلته به تشویش دی ته دی چې لکه څنګه چې ستاسو ځواب ته پورې تړلی دی چې دوی به د هوایي میدان د ساتنې ظرفیت ولري یا د هغو سیمو چې هغه له لاسه تللي دي، بلکې د هرې سیمې د ساتنې ظرفیت لري. دلته په دغسې حالت کې چې ټول کار موږ ته پاتې، موږ باید لاس په کار شو، خپل ملي امنیتي ځواکونو ته دا احساس ورنکړو چې دوی ته تشکیلاتي خلا رامنځته شوي او یا هم د مورال خلا رامنځته شوي. بهر مل صاحب، دلته د ملیشو جوړېدل تاثیر ګذاري څه کېدلی شي؟ زه فکر نه کوم چې په دې اساس وخت کې د ملیشیو د جوړولو لپاره کوم هوډ وي، نه په ولس کې او نه هم په دولت کې او نه هم یا داسې په بله ډله کې.
ځکه موږ د ملیشو د جوړولو تاریخ لیدلی دی او په هغه کې هم پوره زیان کړی دی. یو ملیشه جوړول دی یو ملي پاڅون دی. نن چې په جنگ کې هغه اصول چې باید مراعات شي هغه له لورو څخه نه دی بلکې له طالب ډلې لخوا نه دی مراعات شوی، او د دې تر څنګ نورو تروریستي ډلو څخه هر هغه سیمه چې د دوی لخوا نیول کېږي هغه سیمه په اور سوځول کېږي، د هغه ځي عام المنفعت تاسیسات له منځه ځي، هلته ولسونو ته زیان رسول کېږي. دلته د ولس قهریه قوه راپارېدلې ده او د دغو ټولو منفي حرکاتو نظامي حرکاتو پر وړاندې ولسونه راپورته شوي. که په دوه ورځې وړاندې تاسې د ازبکستان د بهرنیو چارو وزیر خبرې اورېدلې وي، هغه ته د افغانستان په تړاو پوښتنه وشوه چې د افغانستان وضعیت څنګه ارزوي. هغه درې ټکو ته اشاره وکړه. لومړی دا چې د افغانستان د ستونزې حل هغه نظامي حل لار نه ده او په هیڅ صورت سره نظامي حل لار نه شي کولای د افغانستان د ستونزو ته د پای ټکی کېږدي. دا خبره نه یوازې ازبکستان منلې بلکې د نړۍ ټولو هیوادونو ټولو طرفونو پر ده باندې قناعت حاصل کړی دی، او ډاډه یم چې طالب جنګیالي به هم پر دې باندې رسېدلي وي چې د افغانستان د ستونزې حل نظامي حل لار نه ده. دوم ټکی چې هغه ورته اشاره وکړي، د افغانستان جغرافیایي موقعیت دی، د افغانستان سیاسي موقعیت دی چې د مرکزي آسیا د اقتصاد د وسل ټکی دی. که چیرته د سیمې هیوادونه غواړي چې له مرکزي آسیا سره خپل تجارت خپل اقتصاد خپل تولیدات لا پیاوړی کړي، پکار دا دی چې د افغانستان د ستونزې د حل لپاره یو منطقي اجماع رامنځته شي، د سیمې هیوادونه باید مرسته وکړي. ځکه دلته بهرمه صاحب دوی دغه ملي بسی چې ورته وایي او ظاهرا دوی د ملیشیا سازۍ نوم ورکوي، له یوه میاشت راهیسې کېږي چې کار باندې پیل کړی یا هم دغه ملیشیا سازۍ شوي، دا خو دوی هیڅ لاسته راوړنه نه لري. فکر کوي چې دوی به دغه ملیشیا سازۍ هم یو نمایشي جریان دی چې جوړیږي، او که بیا هم یوه بله پروژه کېدلی شي چې بیا به وروسته یو ګواښ وي د افغانستان د برخلیک پر وړاندې. فکر کوم چې انصاف به نه وي چې د ملت هغه هوډ او پریکړې ته موږ ملیشیا سازي ووایي، که دا هر څوک دولت یې کوي یا مخالف ډله ورته نوم دي. دا د ملت پاسون دی د خپلو امنیتي ځواکونو په ملاتړ باندې، او تاثیر یې هم په دې برخه کې موږ وینو چې تاسې تقریبا لس ورځې وړاندې د طالبانو هغه نظامي پرمختګ یا د هغه جنګي پرمختګ ووینئ، او تاسې اوسنی پرمختګ ووینئ چې زموږ د ملي امنیتي ځواکونو څنګه دی. هغه سیمې چې زموږ له لاسه تلې هغه بیرته نیول کېږي، د ولس د خوندیتوب لپاره هوډ په پوره اندازه شتون لري، او هغه ویجاړتیا او د ویجاړتیا لپاره هوډ چې مخکې و سیمې ورانې دي، حتی په قندهار کې او د قندهار په مسیر باندې پروت ولایتونه چې موږ ترې معلومات لرو، هلته حتی ماشومانو ته پیسې ورکول کېدي چې تاسې عمل منفا تاسیسات وران کوي، مکتبونه وران کوي، او د دې ورانۍ په بدل کې تاسو ته پیسې ورکول کېږي. دغه ټول منفي حرکات او دغه ټول شوم اهداف په ټپه درېدلي دي، او د دې لوی لامل د ولسونو پاسونو چې زموږ ملي امنیتي ځواکونو ته د وطن د ساتنې جرات ورکوي. خو همدغه پاڅونونو کې هم اندکه بی باکی څومره خطرونه ایجادولی شي؟ هیڅ یوه پروسه هیڅ یوه بهیر له ستونزې خالي نه وي. پر دې ډاډه یم چې زموږ ولسونه هغه نظامي تجربه نه لري، هغه نظامي قوت نه لري، او پر دې هم ډاډه یم چې د هیواد او د خاورې او د ناموس دښمنان به له دغه فرصت څخه ګټه اخلي چې ملیشیا سازي هم وکړي، ستونزې هم را جوړ کړي، د دوی ترمنځ تفرقه هم را پیدا کړي، او دغه ملي قیام ته د بدنامۍ نوم هم ورکړي. او زه پر دې هم ډاډه یم چې زموږ د خلکو لخوا به ستونزې هم راپېښېږي، کله کله به ورڅخه اشتباه کېږي، تېروتنه به کېږي، خلکو ته بازار او زیت رسېږي. ولې اوس موږ د حل لارې پسې روان یو؟ هغه د حل لاره دا دی چې ملت او زموږ ملي امنیتي ځواکونه په ګډه د سیمې د ساتنې لپاره باید کار وکړي، چې هغه د سیمې د ساتنې یوازینۍ لاره دا ده چې د خپلو ملي امنیتي ځواکونو ملاتړ وکړو او په دې برخه کې کار وکړو. بهرمن صاحب خلیلزاد، ولې د ملیشو له جوړېدو څخه اندېښنه لري او څومره اندېښنه پر ځای ده؟ ما مخکې عرض وکړ چې زموږ د ملت ملي قیام د بدنامولو لپاره کېدای شي کار وسي، یا د دوی د زړه د کمو د راټیټولو لپاره کار وسي چې دوی د خپلو ملي امنیتي ځواکونو تر څنګ ونه درېږي. او خلیلزاد چې په دې برخه کې خبره کړي، موږ مخکې داسې تجربې درلودلې چې ولسونه به راپورته شوي، له هغه څخه سوی استفاده به کېده او ملیشیا سازي به کېده. ولې دا ځل هسې نه دی؟
ځکه دا ځل ملت ته په پوره اندازه زیان رسېدلی دی. په هر هغه جګړه کې چې په هره سیمه کې شوې ملت ځورول شوی دی، ملت تلفات لیدلی دی او د ملت امکانات له منځه تللي دي. نن که یو سیمه نیول کېږي، مکتب زما دی، ښوونځی زما دی، مسجد زما دی، سړک زما دی، پل زما ده، پلچک زما دی، دا ټول چې ورانېږي خو تاوان ماته دی. زه مجبور مکلف یم چې د خپلې سیمې د ساتنې لپاره باید کار وکړم او زما کار باید دا وي چې زه مې له خپل اساس او بنیاد سره یو ځای شم. زموږ اساس او بنیاد د افغان ولس اساس او بنیاد ملي امنیتي ځواکونه دي، نظام دی او د دې په ملاتړ دوی درېدلي. واقعا هسې چې دوی اندېښنه لري د سولې مذاکراتو پر وړاندې به یو خنډ شي او دغه مذاکرات به له بنبست سره مخ کړي؟ که تاسې پام دې ته کړی وي چې د سولې د پرمخ وړلو لپاره بلکې ډېر کلونه کېږي چې هڅې روانې دي، ولس په کوم ټکي باندې باور وکړي چې مخالفه ډله یا طالبان پر سولې باندې باور لري یا د سولې د راوستلو لپاره دوی هوډ لري؟ اگر که افغان ولس د طالب د یوه ویښته د ځای کېدو لپاره هم دوی راضي نه دي، ځکه هغه د دې ملت یوه برخه ده، د دې ملت یو حقیقت دی او پر دې ولس اماده دی چې هغه حقیقت دې راشي، د ملت سره بیرته یو ځای شي. په کار دا دی چې په دغه برخه کې موږ دې ته اماده شو چې د مخالف ډلې څخه یا د وسلوالو ډلو څخه موږ هغه هوډ یا هغه حرکت ووینو چې پر هغې باور وکړو او د سولې لپاره موږ یو خوشبیني ووینو او د دې ته موږ اماده شو چې له هغوی سره همکاري وکړو، لکه څنګه چې خپلو ملي امنیتي ځواکونو سره همکاري کوو. ولې موږ په دغه برخه کې یو ډاډ نه لرو، یو باور نه لرو؟ ورس په کوم څنګه کېدلی شي ولسوالۍ د جګړو په اور کې سوځي بهر مسي، یعنی د جګړې برخلیک دغه سیالت کې موږ باور نه شو کولای. ولسوالۍ د جګړو په اور کې سوځي، د جګړې برخلیک څه کېدلی شي؟ بهرني سرتیری د وتلو په حال کې دي او باګرام اډه چې لوی پوځي اډه د دوی وایي دی پریښودله، یعنی دلته اوس د نورو ترهګریزو ډلو یو بله پروژه پر لاره ده. بهرني ځواکونه د سولې طرف نه دي، هغوی له شکه پرته چې په سوله کې همکاري کولی شي. د سولې طرف طالبان دي، مخالف روسي ډلې دي او افغان ولس او افغان حکومت دی. دلته باید له دغه دوو لورو څخه خوشبیني را ایجاد شي او باور را ایجاد شي. په دغه برخه کې چې د نورو هیوادونو یا د بهرنیو ځواکونو همکاري ته اړتیا ده، هغه له شکه پرته چې امریکې هم پر دې باندې ډاډ ښودلی چې موږ د افغانستان په سوله کې مرسته کوو. ولې زموږ غږ پر خپلو طالبانو باندې دی چې دوی د دې خاورې دي. هدف مې پر خپلو طالبانو منظور دا دی چې د دې خاورې دي او د پردی ټوپکې اخیستې، د پردی په لمسه باندې خپل ورور وژني. که داسې نه وي، د دوی اوسنی جنگ پر کوم مشروعیت باندې روان دی؟ ځکه دوی خو ویلي چې دلته بهرنی ځواکونه شتون لري، هغوی ووتل او د سپتمبر تر پایه پورې به یو کس هم نه پاتې کیږي. اوس نو هیڅ بهانه دی ته شتون نه لري چې دوی خپلو جنگ ته دوام ورکړي. د دوی د جنگ دوام د نظامي حرکتونو دوام د نړۍ د علماو د فتوا خلاف دی. په دغسې برخه کې زموږ غږ دی پر دوی باندې چې د ملت سره یو ځای شي، راد شي، د نظامي حرکتونو خلاف د سولې لپاره د مذاکراتو له لارې، د خبرو اترو له لارې د افغان ولس سره، افغان حکومت سره یو ځای شي او خپل اهداف ته ورسیږي. یعنی واقعا هغه څه چې ارګ وایي او پرې باندې باوري دی چې ګویا که چیرې وضعیت د حکومت له کنټرول څخه وځي، نړۍ به ور بیا هم صحنې ته راداخله شي. ما په د خبرو په لومړۍ کې عرض وکړ چې جنگ هم پر موږ باندې تحمیل شوی دی، زیان هم موږ وینو، سرنوشت او برخلیک هم زموږ دی، تصمیم او پریکړه هم باید زموږ په لاس کې وي. نن تر ننه پورې امریکا دلته وو، که سبا ته هم راشي او بل سبا ته هم راشي او تر اخره دوی مخکې یوسي، موږ هغه نتیجې ته چې موږ یې غواړو زموږ په ګټه یې هغې ته نه شو رسېدلی. تر هغه وخته پورې چې تصمیم موږ ونه نیسو، پریکړه موږ ونه نیسو او د سبا لپاره حرکت موږ ونه کړو، په کار دا دی چې موږ د سبا لپاره حرکت وکړو او په دغه برخه کې موږ یو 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 داسې پریکړه ولرو چې هغه موږ په خپل تصمیم لاس کې هم وي او موږ د خپل سرنوشت لپاره ونیسو. د بهرنیو شتون هغه درد چې موږ یې لرو نشي دوا کولی. اوس خو خپله روسیه هم او یو شمېر نور هیوادونه هم په دې باور دي چې ګویا وضعیت د ښاغلي غني له کنټرول څخه وتلی دی، یعنی فکر کوي چې همداسې یو څه کېدلی شي، د دوی له کنټرول څخه وتلی دی، دوی نشي کنټرولولی او که نه دوی یو ځل بیا غواړي په همدغه دلیل باندې بیا راشي، د افغانستان ګریوان ته لاس را اوږد کړي او خپل منافع دلته بیا د افغانستان په جګړه کې لټوي.
ګوري دلته یو بلد شتون لري، یو تاریخ شتون لري، د دغه ملت او تاریخ د ساتنې لپاره د دغه ملت هوډ هم شتون لري. داسې نشي کېدلی چې د یو حرکت یا د بهرنیو ځواکونو په وتلو سره موږ هر څه پرېږدو او فکر پر دې وکړو چې وضعیت زموږ له لاسه تللی دی. نه نه، وضعیت هم زموږ له لاسه نه دی تللی. دلته زموږ ملي امنیتي ځواکونه شته دي، ولس شته دی، او د دې سیمې د ساتنې لپاره پرېکړه هم زموږ په لاس کې دی. او دلته لا اوس هم د دې خاورې داسې لیونی مینان شته دي چې د سر په ورکولو سره د دې خاورې ساتنه کوي. په دغسې حالت کې موږ وویلې چې موږ یو هیواد یو، یو تاریخ یو، په کار دا دی چې له بهرنیو سره موږ اړیکه ولرو. ولې د خپلې خاورې د ساتنې لپاره هم هوډ موږ لرو، هم جرأت د دې لرو، هم ظرفیت د دې لرو، او هم په پوره اندازه او په پوره کافي سره حرکت دې ته شتون لري چې د دې خاورې د ساتنې لپاره کار وکړي. وضعیت د افغان ځواکونو په لاس کې دی. ما مخکې لکه څنګه چې عرض وکړي، جنگ دی، په جنگ کې به هر څه پېښېدلی شي. دا چې اوس ځینې ولسوالۍ سقوط کېږي، ولسونو ته زیان رسول کېږي، د دې د کنټرول لپاره وخت ته ضرورت دی، حرکت ته ضرورت دی، او ملي پاسونو ملي قیام ته ضرورت دی چې اوس شروع شوی دی. دا باید تکمیل شي. په هره سیمه کې باید ولسونه له خپلو امنیتي ځواکونو سره اوس یعنې د وتلو حل لاره له دغه وضعیت څخه، دغه بحراني وضعیت چې موږ او تاسو اوس ورسره مخامخ یو، په شلو ولایتونو کې جګړه روانه ده، ولسوالۍ لاس په لاس کېږي، کله د طالبانو او کله هم د حکومت بهرني ځواکونه وتل، تاسو وایئ چې دا یوه تشه دومره نشي کېدلی، دومره د اندېښنې وړ مسله هم نه ده؟ یعنی له دغه وضعیت څخه د وتلو حل لاره څه کېدلی شي؟ له دغه وضعیت څخه د وتلو موږ درې حل لارې لرو. لومړی دا چې موږ په داخل د افغانستان کې د قومونو ترمنځ، د ولسونو ترمنځ، د خلکو ترمنځ یو لوی اتحاد ولرو، یو لوی اتفاق ولرو، یو لوی ملي بسیج او یو ځای کېدل ولرو. او د دې ترڅنګ حکومت ته پکار دی چې یو لوی سیاسي اتحاد دې هم رامنځته کړي، سیاسي اجماع دې رامنځته کړي. هغه تاثیر ګذارې سیرې چې د افغانستان په دې سل کلنه جګړه کې حضور درلود، هغوی دې راټول کړي، د هغوی سلام مشورې، د هغوی په دې اوسنۍ جګړیز وضعیت کې شتون، او د هغوی د حمایت له خپلو ملي امنیتي ځواکونو څخه د دې باعث ګرځي چې موږ د خلکو په ښه لور باندې حرکت روان کړو. د دې ترڅنګ ملي قیام او ملي پاسون چې شروع شوی دی، دا باید تکمیل شي. دا درې د حل لارې دي چې موږ کولی شو خپل دا ترینګلی وضعیت، دا بد امنیتي وضعیت مهار کړو، او د یو ښه سبا په لورې حرکت وکړو. تر هغه چې موږ د قومونو ترمنځ اتحاد ونه لرو، سیاسي اجماع ونه لرو، او ملي پاسون ونه لرو، د افغانستان د جنگ په تاریخ کې، د افغانستان په دې لوی سیاسي تاریخ کې همیشه ستونزو ته د پای ټکی ملي قیام او ملي پاسون ښه دی او بیا بند شي. ډیره مننه بهار مال صاحب، له تاسو څخه بهار. بهار مال د پانتون استاد و چې په ټوله کې د ملیشو جوړېدو په اړه د ښاغلي زلمي خلیلزاد اندېښنې په اړه له موږ سره بحث وکړ.